غزل تاجولي صنم. کچه کوټه وه د شیخ ښار کې یې پښه واخیسته. کچه کوټه وه د شیخ ښار کې یې پښه واخیسته. د تاویزونو کاروبار کې یې بنګله واخیسته. د تاویزونو کاروبار کې یې بنګله واخیسته او دای نشې زما د کام په بچو خرڅې کړلې. دای نشې زما د کام په بچو خرڅې کړلې. ځکه یې سل جریبه ځمکه شپه په شپه واخیسته او ځکه یې سل جریبه ځمکه شپه په شپه واخیسته او دغه سړی په سرو سترګو سبا ګوره ژاړي. دغه سړی به په سرو سترګو سبا ګوره ژاړي. د کوم سړي چې خپل بچي ته تماچه واخیسته. د کوم سړي چې خپل بچي ته تماچه واخیسته. د یو مور پلار اولاد دې فکر کې تضاد ته ګوره. د یو مور پلار اولاد دې فکر کې تضاد ته ګوره. یو ورور نشه ځان ته بل خور ته لوپټه واخیسته. یو ورور نشه ځان ته بل خور ته لوپټه واخیسته او مخکې وایي چې بچیه بیا به دې په مخ مخ ګوره وهمه. بچیه بیا به دې په مخ مخ ګوره وهمه. که د مرغو ښکار ته دې بیا ګوره لینده واخیسته او زړه کې خفه وه چې پیسې هغه په سخته ګټي. زړه کې خفه وه چې پیسې هغه په سخته ګټي. د بنګړي والي نه یې ځان ته دنداسه واخیسته. زړه کې خفه وه چې پیسې هغه په سخته ګټي. د بنګړي والي نه یې ځان ته دنداسه واخیستل او مخکې وایي چې آخري شعر دی: صنمه مونږ خو په حلالو کې حلال حلال شو. صنمه مونږ خو په حلالو کې حلال حلال شو. پکې تر اوسه مو والله که یو ټانګه واخیسته. پکې تر اوسه مو والله که یو ټانګه واخیسته او بچیه بیا به دې په مخ مخ ګوره وهمه. بچیه بیا به دې په مخ مخ ګوره وهمه. که د مرغو ښکار ته دې بیا ګوره لینده واخیسته او زړه کې خفه وه چې پیسې هغه په سخته ګټي. زړه کې خفه وه چې پیسې هغه په سخته ګټي. د بنګړي والي نه یې ځان ته دنداسه واخیسته. زړه کې خفه وه چې پیسې هغه په سخته ګټي. د بنګړي والي نه یې ځان ته دنداسه واخیسته.